والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. أما بعد، إخوة الإيمان، نبدأ اليوم بحمد الله وفضله من كتاب العربية بين يديك، الوحدة الرابعة، الدرس 84، صفحة رقم 336. دمنار خوغوري دونكو دلي رب العالمين نأميد لرم جروغ أو جول بيستي سمنغ أستاسو نناني خبرونا نناني درس د العربية بين يدي كتاب سخة سوار لسما وحدة ده سلور أتيام درس دي چي بدي درس كي تقريبا دو برخي درس ويلشوه دي ننبا إن شاء الله دا درس مكمل كيجي سلور تمرينونا پاكي پاتي دي صفحي نمبر دي درسة وشبك دي اشتما نمبر. أحبتي، نحن أخذنا بالدرس السابق العنوان مفهوم الأمن في الإسلام، وشرحنا متن هذا الموضوع، ثم أخذنا بعد شرح بعض التمارين ما يقوي به لغتنا وقراءتنا وكتابتنا. فاليوم أيضا بمشيئة الله سبحانه وتعالى نكمل بعض التمارين عندنا، فنبدأ التدريب الثالث. خوغوري دونكو منغا مخكي دا موضوع هغستي واش مفهوم الأمن في الإسلام، چه أمن في إسلام كي منغا تاسو تا سم مفهوم راكوي چه أمن سنغا دي في إسلام كي هغي بارك منغا تاسو متن واغستو دو متن نورست بيسو تمرينون واغم حلق وسم زمان دا داغي موضوع دا تقوية كولو دا پارا چه زمان دا موضوع نورم هم قويشي او منغو تاسو پا عربی که مخبولان دی باندی لار شو دا غی دا پوی دا پاره منغو تاسو تا تمرینو نرا کردی پا غی که دو تمرینو نمان حل کلیو نن با انشاءالله دا درهم تمرین نشروع کو دا با واخلو. التدريب الثالث اجب باختصار عما يلي درهم تمرین من سرا پا دی موضوع بانده دی چی جوابونه و کهی پا مختصر شکل بانده دلانده سوالونه. دی تمرین که مونگ تا 15 سوال را کردی او دا سوالونه طول دا متن موافق دی. وقتن مونگ نکهی چی دا متن موافق پا شکل بانده دی سوالونه جوابونه و کهی. اولا اخوذ السؤال الاول، اول سوال لاخلو. السؤال الاول عندنا، هل يجوز أن يقتل المؤمن نفسه؟ هذا هو السؤال. ده سؤال لمنصرة معناه أخلو، آيا جائز دي يومومين لرا تخبل نفس أوجني؟ هل يجوز أن يقتل المؤمن نفسه؟ إذن كيف نجيب؟ يوزدكون كيف جديد سؤال سرقم جوابك من غوتاسو الدرس أغسطي ومفهوم الأمن في الإسلام كولي شو من ده غينا دي جواب رأو باسو. إذن الجواب جواب سدي لا، فقد حرم الإسلام ذلك. سؤال داسيو چه آية جائز دي ومومن لرا چخبل زان ملكي نا، زكا إسلام ده حرام كري دي چخبل زانو نبا نوجني. فلهذا قال الله سبحانه وتعالى ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة. جواب سروت نا، زكا ذمون إسلام ده حرام كرلي چيو إنسان بخبل زان نوجني. اگر كدا ده دخبل نفس دي خو أصلا ده نفس ده زمون أستاسو پا اختيار كي هم نده، من ده الله رب العالمينو پا ده بدن كي بزمون صرف ده الله رب العالمين اختيار بي، زمون أستا خبل اختيار با هم نوي. ولي ځکه کله چې یو انسان خپل ځان مړ کی الله رب العالمین د هغه نه تپوس کوي، کو په خپل اختیار کې زمونږ وي نو بیا مونږ نه خو الله تپوس نه کو، نو د خپل په بدن باره کې مونږ نه هم الله رب العالمین تپوس کوي. نو ځکه جواب کې مونږ وایو لا، فقد حرم الاسلام ذلك. ننتقل الان الى السؤال الثاني عندنا، زو دهم سؤال تا دهم سؤال مونږ سره سدي، لماذا جعل الله عقوبة القاتل النار في الآخرة؟ لماذا جعل الله عقوبة القاتل النار في الآخرة؟ سؤال معناكو، ولي الله رب العالمين لقاتل لفارة
د جهنم سزا یا د اور سزا په اخرت کې وګرځوله. کله چې انسان قتل وکي او عمدن قصدن قتل وکي، دا غي سزا په اسلام کې څه ده؟ په اخرت کې وور دی، په دنیا کې قصاص دی. نو لماذا جعل الله عقوبة القاتل النار في الآخرة؟ لماذا سؤالي كردي؟ سبب معلومي، علة معلومي، سوى جدا كلاك بعربي لماذا دا استمال شي بسؤالك يو علة يو سبب معلومي. جل رب العالمين دا وور دا قاتل لبارا سازا وقرزو لباخرتك ولي. إذن كيف نجيب؟ ازدكونك بعد دي جوابنا مخينا كريوي كسيوي فجزاه الله خير الجزاء، كسي جوابي كري خلا دي ولا خير جزاء وركي بدل دي وركي. كيو انسان ديوز دكون كي ذهن خلاص شو نبي نمون وسر دا همكاري كو دا جوابو تا دا كتاب نهم رو باسو. اذن الجواب جواب سدي تكريما وصيانة للنفس البشرية، تكريما وصيانة للنفس البشرية. ولي الله رب العالمين ده قاتل لپاره ور سزا ګرځولې ده په اخرت کې تکریما ده انسان ده عزت په خاطر باندې، وصيانة ده انسان ده حفاظت په خاطر باندې. النفس البشريه بشري انسان من غو تاسو چې دا کوم انسانان یو ټول چې دې لحاظ وشي د دې ساتنه وشي په دې خاطر باندې الله رب العالمين من غو تاسو ته دا سزا مقرر کړې ده. کچا یو قتلوك يا مسلمان ووجه فاخرتك بدغ انسان الله رب العالمين ورت نباسي انك توبه ويستل الله رب العالمين توبه دروازه فراخه پیدا کړی دا توبه ده هر چا قبلوي مخکې د مرنه. نو دې کې صرف اشاره دی ته کوي چې انسان ډیر قیمتي دی، چې د انسان وینه محفوظ پاتې شي، د انسان بدن محفوظ پاتې شي. اذن الجواب تكريما وصيانه للنفس البشريه. السؤال الثالث دريم سؤال لي متى يكون قتل النفس حلالا؟ متى يكون قتل النفس حلالا؟ متى كلا يكون قتل النفس حلالا؟ كلا ديو نفس وجل حلال قرزي. آية دسي سورتنا همشتا بدنياكي جديو إنسان وجل حلال وي. خو أغكم سورتنا دي متى يكون قتل الإنسان حلالا؟ كم وقت إنسان قتل اغه زمونږ استاد د پاره یا د حاکم د پاره یا د قاضي د پاره یا د محکمې د پاره جائز دي چې هغه قتل کی؟ الجواب يكون قتل النفس حلالا اذا كان بالحق. انسان هغه وخت ته وجل شي حلال دي دغه قتل چې کله هغه په حق باندې. څنګه په حق باندې؟ الله قران کې وی ولا تقتل النفس التي حرم الله الا بالحق. په حق باندې هغه ته وجل شي. فالحق ماذا؟ فالحق من قتل مؤمنا متعمدا فقتله حلال بالقصاص. كيو سرير أباسيكي مسلمان ملكي قصدا داغ قتل بحلال لي فكما طريقة باندي بالقصاص دا قصاص بطريقة باندي جك الله قرآن كي ويلي دي قصاص بچوك وركي محكمة بوركي يا عادل إمام باچا بوركي. عام شخص نشي کولی چې خپل بدله په خپل لاس باندې والی ځکه دا غي نقصانونه بیا نور هم زیاتیږي. اي الثاني ومن زنا بعد الزواج فقتله حلال يرجم بالحجاره. حق دوهم نمبر حق کم دی چې انسان وجل پکار دی حلال دی چې یو انسان واده وکي محسن وي واده کړی وي د واده نه وروسته بیا هم دا انسان زنا کوي زمنګ استاد په دین په اسلام کې د هغه وجل حلال دی. وجن به څوک عادل محکمه په کومه طریقه به وجن یرجم بالحجاره هغه به رجم کیږي په تیګو باندې. والثالث والمسلم اذا ارتد عن الاسلام والعياذ بالله فقتله حلال ان لم يتب. کله که مسلمان د اسلام نه مرتد شي اسلام پریدي والعياذ بالله الذي نكي نبیا د دغه مسلمان وجل هم حلال دی. انکه توبه وینستلا یو درې ورځې مهلت ولور کی چې فکر وکي بیا هم توبه وینستلا واپس اسلام ته رانلې همداسې په ارتداد کې پاتې شو کفر کې پاتې شو که اسلام ته مثال والعیاذ بالله کنزلی وکړلې یا اقرار وکړو چې اسلام ما تقبل نه دی داغه وجل به سدي هم حلال دی.
محكمة يا قاضي بسكي فأغباني بيسالكي. هذا هو كان السؤال الثالث، متى يكون قتل النفس حلال؟ فالجواب يكون قتل النفس حلال إذا كان بالحق. أما السؤال الرابع، لماذا يتحقق الأمن الذاتي عند المسلم؟ لماذا يتحقق الأمن الذاتي عند المسلمين؟ ولي ذاتي أمن المسلمان أنصر ثابت ده بايد هر إنسان شخصي أمن هم محفوظ باتش. ولدا ثابت ده جواب، لأنه قرر عقوبة لكل فعل لا يتفق مع مصلحة الفرد والجماعة. ترديه إسلام ذاتي أمن هم خيال ساتل يديكي والشخص ذاتن دي هم محفوظ بي برطولنكي فملك دي محفوظ بي داغمال دي هم محفوظ بي. جواب سنغوكو زكا چيز إسلام ده هر هغاكار ده پارا چي طولن تا نقصان رسي يا أفراد تا نقصان رسي، يو فرد تا هم نقصان رسي، ذاتي يو شخص تا هم نقصان رسي، دس يو كاروي حقي ده پارا إسلام يو سازار تاكلي ده. لأنه قرر عقوبة زكا ذاتي أمن ثابت دي ده هرچا ده پارا حق لري. زكا إسلام مقرر کري ده سزا لكل فعل ده هر يو كار ده پارا لا يتفق مع مصلحة الفرد والجماعة. چهغا كار ده يو شخص ده پارا ذاتي يو كس ده پارا يا طولن ده پارا پاغي كي گلتا مصلحة نوي، نو إسلام ده هغا ده پارا سزا مقرر کري ده. نو پا دي وجبان دي ذاتي أمن هم سده إسلام متا اعتبار ور کري ده. ننتقل الآن إلى السؤال الأخير. السؤال الأخير عندنا السؤال الخامس. زو بينزم سؤالتا بينزم سؤال منصر السبارك دي، إلى أي شيء تميل النفس البشرية؟ إلى أي شيء تميل النفس البشرية؟ إنساني نفس دا كمشي تدير مايلكي. هر نفس خاما خام ميلان كيو طرفتا. انغو تاسو كتاب كي أغستيو، بعضی نفسونا ميلان کوي خیر طرف ته، بعضی نفسونا ميلان کوي شر طرف ته. د بعضی نفسونو په فطرت کې د خیر کارونه الله ډیر ایخي وي، بعضی نفسونو کې د شر کارونه سوي هغه ډیر زیات الله ایخي وي. نو الى اي شيء تميل النفس البشريه، انساني نفس دا کوم شي ته ډیر زیات مایل کیږي؟ اذن كيف نجيب؟ جواب څنګه وکو؟ الجواب، تميل الى ما تطمح اليه، تميل إلى ما تطمح إليه وتتطلع إلى ما لم تصل إليه خيرا كان أو شرا. تميل إلى ما تطمح إليه وتتطلع إلى ما لم تصل إليه خيرا كان أو شرا. هذا هو جوابه. ده جواب بعربيك بختوك. جواب سنغكو ده إنسان نفس كمشي تدير ما إليه وما إليكي ده إنسان نفس هر هغه شي ته چې د انسان کې کومه اراده زیاته غالبه وي، تطمحو کومه هیله کم امید کم ارزو د انسان په نفس کې زیات وي هغه طرف ته ډیر زیات مایل وي. وتتطلعو رسیږي هغه طرف ته زیات، الی ما لم تصل الیه چې هغه ته مخکې نه و رسېدل یا نه رسېدل، خو اوس یې هغه هیله ارزو امید پیدا شوی دی، طاقت یې هم دی، هغه طرف ته ډیر مایل کیږي. خیرن کان او شر، که هغه کار د خیر وي که شر وي، خو که نفس کې د خیر ماده زیاته وه، خیر پکې ډیر و، انسان بیا خیر طرف ته ډیر زیات مایله کیږي. که چېرته نفس کې د شر ماده زیاته وه، د انسان بیا شر طرف ته زیات مایله کیږي. هذا هو كان عندنا التدريب الثالث. دا موږ سره دریم تمرین و چې په دې کې 15 سوال او د هغې موږ مختصر جوابونه وکړلو. ننتقل الآن أيها الأكارم إلى التدريب الأول تحت عنوان مفردات. زو بل تمرين تاچ اولنی تمرین دی خود بل عنوان لاندې دی چې هغه مفردات دی. په دې کې منغو تاسو ته درې تمرینونه راکړی دي، او په دې درې تمرینونو کې منغو تاسو نه غوښتنه کوي چې په دې کې زمنګ او تاسو مفردات قوي او مضبوط شي. التدريب الاول، هاتي جمع الكلمات التاليه من النص. هاتي جمع الكلمات التاليه من النص. اول تمرین کې منغو نه غوښتنه کوي لاندې منګ او تاسو ته یو دولس مفردات را کړی دي. مفردات معنی کلمات. مفرد یو کلمې ته ویل کیږي، جمع سره راځي مفردات ډېرې کلمې. نو دلته زیاتې دي، نو په دې وجه جمع ته ویل دي مفردات. غوښتنه څه کوي؟ هاتي، ما معنی هاتي؟ راوړه. هاتي معنی راوړه.
جمع الكلمات جمع ذكرك جمع تويل كيغي چه دلالت پا دريو باندي یا دا دريو نزيات وي پاغي باندي كيغي نلاندي کم كلمات چه دي دا جمع استعمال کا الكلمات او مفرد هات پا يو معنى باندي رازي كلمه و تهم ويليشو مفرد و تهم ويليشو دا كلمه جمع بيا كلمات رازي دا مفرد جمع مفردات رازي التالية التالية معنى راتلونكي هاتي جمع الكلمات التالية راوري جمع دلان دي كلماتو شراتلونكي كلمات كم دي منصر بتمرينكي من النص خو غختنا كي چي جمع دا كم زينا راواخلو من النص نص والكيجي هغا عبارت تا چي پا يو موضوع باندي لكلي شويوي من مخي موضوع غستي ومفهوم الأمن في الإسلام هغي باركي منتي يو نص راكري ويو عبارت راكري ويو موضوع راكري ولكن راكري و نمونا غختنا كي چه كتاب والا ده هغي كي سمفردات را پيدا کري دي او هغا جمع شتا دي خوبا نس كي ده پا هغا موضوع كي ده وده هغي موضوع نو دي جمع راو بسي اذا ناخد الكلمة الأولى اولا كلمة من سرسة ده مالون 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 معنى مال من غوتاسو تهم پختو كي مال وايو دولت چوتل كي جمع سرازي جمع رازي اموالون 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 فنس کی کم زکی دے نس کی رازی حدیث کی نبی صلی اللہ علیہ وسلم ذکر کرو چھ ایوہ الناس ان دماءکم و اموالکم علیکم حرام زمان گوستاسو شاہد کم زیدے اموالکم مال جمع سرازی اموال کل چھ من گوستاسو جمع استعمال و باید من سے استعمال کو اموال استعمال کو مفرد هذا مالی هذا مالی الكلمة الثانية دهما كلمة منصرة ده قاعدة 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 منا يو قانون جمع سرازي قواعد قواعد ده كلمة من دكم زين رواغست نسنا نسكي ويلو والإسلام لم يترك صغيرة ولا كبيرة من سلوك العباد إلا وضع لها قواعد التمنغا غستيو چه إسلام ورا خبرا غتا خبرا چکه معادات د بندگانو د نیدې پرې غوستي مگر خامخه یو قانون او تایخه دي د هر عدد د پاره د هر کار د پاره منغو تاسو ته اسلام یو قانون اخې دي نو قاعده جمع سرازي قواعد الكلمه الثالثه حق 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 معنا د یو چا یو سیز ثابت وي دغه د پاره د بل چا ملکیت پکې نه وي د بل چا اختیار پکې نه وي د یو کس وي جمع سرازي حقوق حقوق دای جمع شولا نس کې کوم ځای کې ذکر شویو کتاب کې کتاب کې ویلو والامن في الحقوق الخاصه والعامه والامن في الحقوق الخاصه والعامه اسلام د هر چا حق ثابت کړی دی کغه خاص حق وی ک عام حق وی نو حق جمع سده حقوق الكلمه الرابعه څلورم نمبر کلمه مون سره ده امر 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 يو حكم كول يو چاتا امر كول امر جمع سرازي اوامر اوامر امرنا كول كم زي كتاب كي راغلي دي كتاب كي وي لمن لا يمتثل لأوامر الله لمن لا يمتثل لأوامر الله جسو خيال نساتي يا تابدارين كيد الله رب العالمين دا امرنو داغيد حكمنو الكلمة الخامسة بنزم كلمة منصردة فرد فرد معنى بيو شخص باني دلالت كول يو كس جمع سرازي افراد افراد چه پدريو باني هم دلالت كي ددريو نزياد سكي هم دلالت كوي فرد جمع افراد رازي نس كم كم زكي اغستيو نس كي ويلو كتاب كي لا يقدر بثمن في حياة الافراد والشعوب لا يقدر بثمن في حياة الافراد والشعوب امن بارک خبره کړی و چې دا دومره غټ نعمت دی چې دا په قیمت باندې هم نه ملاويږي د دې اندازا دا په قیمت باندې څوک نشي اغستلی په حیات الافراد والشعوب د افراد په جون کې او د رنګ د ټولنې په جون کې د قومونو په جون کې افراد د غلط ذکر شوی الکلمه السادسه شپږمه کلمه مون سره ده نعمت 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 من غو تاسو پښتو کې هم استعمالو د الله طرفنا یو ورکړوي یو احسان وي یو انسان ته
ملاو شي هغتي فايدة أخلي جمع سرازي نعم نعم كتاب كي كم ذكر أغلي فأول كرخ كيوي الأمن في الدنيا نعمة من النعم الكبرى الأمن في الدنيا نعمة من النعم الكبرى أمن چده في دنيا كي چاة ملاوشي ده غط نعمتون ده يو نعمت ده ده دير نعمتون يو غط نعمت سشده الأمن ده الكلمة السابعة ومنبر كلمة منصرة ده دمون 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 معنى وينة الإنسان په بدن کې چې کوم وینه ده د انسان په بدن کې هغه جریان لري په رګونو کې دي هغه ته دم ویل کېږي سره راځي دا دیمه د جمع ده کتاب کې مخکې ذکر شوی نس کې دي ذکر راغلی دي چې حدیث کې نبی صلی الله علیه وسلم فرمای ایها الناس ان دماءکم واموالکم علیکم حرام دماءکم الله نبی سوی اے خلکو ستاسو ویني چي دي ان دماءكم بشك ستاسو ویني چي دي جمع استعمال له ټول انسانانو ویني ته اشاره وکړه نو دم جمع سرازي دماء الكلمه الثامنه اتم نمبر كلمه من سره ده اساس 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 معنا بنسټ بنیاد جمع سرازي اسس جمع اسس رازي بنیادنا یا بنسټنا کوم ځکه استعمال شوی په کتاب کې كتاب كوي إلا وضع لها قواعد وأسسا تتفق مع مصلحة الفرد إسلام ده هرشي ده پارا يو قانون إخيدي أو دارنگي بنسرتونا يو بنياد إخيدي چه أغا فرد تهم فايدة ورکي أو طولن تهم سده فايدة ورکي أغي سر موافق ده نو أساس جمع سرازي أسس الكلمة التاسعة نهم نمبر كلمة من سردا إمام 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 ستويل كيغي مقتدى يا پيشوا سو دچا پلا ربان دي روان وي جمع سرازي أئمتن أئمتن جمع أئمة إمامان رازي إمام پا دين كي مشروي يا هم دارنگي پا دنیا كي سوي هم مشروي آغي تا هم استماليگي كم زيكي ذكر شوي ده إمام كتاب كي راغلي دي وعد الله رسوله صلى الله عليه وسلم أن يجعل المؤمنين خلفاء في الأرض أئمة للناس فأول درس كيو جل رب العالمين وذكر لدخب الرسول سرا جدا مؤمنان با زبز مكبان خليفقان مشران قرزوم أئمة للناس دا خلق إمامان بموي خلق بدي بس روان ولدي اقتداء بكوي الكلمة العاشرة لسم نمبر كلمة من سردا دافع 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 معنى حسكول تيزي وركول يا دارنگ دفكول فقوة سرى لريكول جمع سرازي دوافع دوافع دافع جمع دوافع كتاب كاستعمال سويدي والنفس البشرية لها دوافعها للخير والشر ده هر نفس انساني نفس دپارا دارنگی حسک ولی یا د خیر کار د پاره یا شر د پاره هر نفس کې یو فطرت کې داشته دي چې هغه تیزی ورکوي یا د فکوي د خیر کارونه یا شر لره یا خیر طرف ته مایلوي یا شر طرف ته سوي مایلوي الکلمه الحادیه عشر یو لسم نمبر کلمه من سره ده الهادی الهادی معنا المرشد لارخودونکې چې چاته لار خي هغه ته سویل کېږي الهادی الله په نومونو کې هم راځي الهادي الهادي معنی لارښودون کې انسان الله بارک چې الهادي راځي هغه هدایت کوون کې چاته هدایت ورکي ایمان ورکي اما موږ استاد بارک چې راځي الهادي لارښودون کې د سم لار چاته خي جمع سره راځي الهدات هدات ډیر لارښودون کې کتاب کې راغلی و ائمه للناس وهدات مهتدين أئمة للناس وهداة مهتدين الله وعدك لدى المؤمنان سرى دي پیغمبر سرى وعدك لدى المؤمنان بلا لزسكم مشران بهم گرزوم امامان بهم گرزوم وهداة مهتدين لارخودون كي بگرزوم خلق و تبسم لار سكي ورخيبه الكلمة الثانية عشرة دولة سم نمبر كلمة دا عبد عبد معنى بنده عبد معنى بنده جمع سرازي عباد يا دارنگي عبيد
عبید جمع همرازی عباد جمع همرازی کتاب کې چې ذکر شوی دی عباد کوم ځای کې وای التي من الله بها على عباده المؤمنين الصالحين امن دې لوی نعمت دی هغه چې الله رب العالمین احسان کړل په هغه بندگانو باندې چې هغه مؤمنان دي او صالحین دي نو عبد جمع سرازی عباد بندگان د الله رب العالمین هذا هو كانت التدريب الاول عندنا تحت عنوان مفردات دا موږ سره اولنی تمرین چې د مفردات د عنوان لاندې چې موږ نه غوښتنه په دې کې دا کړې وه چې د لاندې کلماتو جمع ذکر کړي مال جمع سرات له اموال قاعده قواعد حق حقوق امر اوامر فرد افراد نعمه نعم دم دماء اساس اسس امام ائمه دافع دوافع الهادي الهداد عبد عبيد يا عباد بعد ذكرون كي فدي باندي مشقو كي هم دغا هم مفرد ذكر كي وسر سمدستي جمع ذكر كي بكوشش وكي تي دغا كلمات پا جملو كي زان دپار استعمال كي نو دغا كلمات بتي نيريگي دغا پا علم كي بدا زاپا والم پيداشي دا كلمات بهم ازدكي دغا جمع بسشي هم ازدكي ننتقل الآن إلى التدريب الثاني تحت عنوان مفردات دویم تمرین تزو د مفردات او د عنوان لاندې موږ غوښتنه سکه په دې تمرین کې سویل بین الکلمتین المتضادتین سویل معنا اربط او زاوج او وائم ټول کلمات موږ استعمالول شو سویل معنا اربط وتره یوزیکا جوړیکا بین الکلمتین کلمه تثنیه کلمتین رازی د دوو کلمو په منځ کې وتره دوه کلمې کمې المتضادتین چې دوه خپلو کې ضد وي د دوه خپلو کې یو بل عکس وي هغه دوه کلمې موږ ته معلومې که نو دې کې موږ او تاسو ته یو څو لغات راکړ یو څو کلمات راکړئ تر څو موږ د هغې ضد وپېژنو ضد کې یو فایده دا هم ده چې د کلمې په مفهوم باندې ښه موږ پوهیږو چې د دې معنا مقصد دا دی ولې د دې مقابل کې دا کلمه ده د هغې مقصد دا دی د دې مقصد دا پیدا کیږي عندنا الكلمات الدنيا الدنيا الخير خوف الفجور الخاص كبرى الأوامر الفرد ده بركر خدتول تقريبا وأتى كلمات دي جدي مغنى عكس غوالي زد غوالي الدنيا عكس شدي الدنيا دنيا معنى چې موږ تاسو په کېلته دنیا کې اوسېږو دې ته ویل کېږي یا خپل لغوي معنی څه ده ډېره زیاته نږدې یا دا رنګ یې د بېکارۍ نه اخیستل شوې ده او آخرت معنی د دې مقابل کې څه راځي الآخره آخرت دی چې د هغه نه وروسته بیا بله ورځ نشته دی هماغه آخرنۍ ورځ ده الدنیا دنیا عکس یې څه راځي الآخره الآخره لاندې موږ ته کرښه راکړې ده بارا کرخی چې څومره کلمات دي د دې عکس کم ځای کې دي د دې ضد کم ځای کې دي په لاندې کرخه کې دي بعض زده کوونکي وګوري چې د دنیا لاندې کرخه کې د دې عکس پیدا کی موږ تاسو وګورو اخرنۍ کلمه د لیکلې دي الاخره د دنیا عکس څه شی دی اخرت دی دنیا چې موږ تاسو ته پکې وسیږو چې هغه نږدې ده او اخرت چې هغه وروسته راتلونکي ده چې هغه وروسته بیا بل ورځ نشته دی ځکه هغه ته وایي الاخره الكلمة الثانية دهما كلمة مصردة الخير الخير خير معنى غطة يو فايدة كمشيكي غطة وفايدة ودي وإنسان ده پار آغي تسوي الخير رازو مونج ده دي عكس پيدا كو زد پيدا كو لان ده كرخي كي گورو چه آيا زد بي كم زيكي وي لان ده مصردة كلمات دي الجماعة صغرى التقوى النواهي الشر العام أمن الآخرة الاخره خو واغستله باقی په نورو کلماتو کې ګورو چې د خیر مقابل څه شی دی الشر شر معنا بدی نقصان ضرر د خیر مقابل کې څه استعمالیږي شر استعمالیږي الخير خیر د ګټې کارونه الشر د نقصان کارونه الکلمه الثالثه درېمه کلمه موږ سره ده خوف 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 ویل کېږي یېرته د دې کلمې زد ګورو موږ او تاسو لاندې چ آیا زد به سرازی خوف زد سرازی امن امن رازی چې انسان مطمئن وي د چانه ویره نه لري هغه ته ویل کیږي امن خوف زد سره امن الفجور کلمه الاخرى بل کلمه من سره ده الفجور
الفجور فجور ناروا كارونا الله رب العالمين دمو خلاف كارونا اغي تويل كيجي فجور دي مقابل كي سشي دي لان دي كلماتو كي مونت راكري دي كمانغو تاسو توقورو كما كلمة بسيوي التقوى التقوى تقوى كلمة دي مقابل كي رازي فجور ناروا كارونا التقوى دا پريزگاري او نيك كارونا خكارونا. الكلمة الأخرى بلا كلمة منصرة دا الخاص الخاص خاص معنى چيو خاص كسبوري متعلق وي ديو چا ذاتي سيزوي او دي مقابل كي منغو تاسو استعماله وسشي لاندكو گرو العام عام معنى عام شامل وي هر چاتا خاص چي ديو کس دا پاروي العام چي دا طولو تا شامل وي سيز. خاص مقابل سده العام كبرى كبرى غط دي مقابل كي سرازي صغرى وروكي كبرى غط صغرى وروكي بلا كلمة من سردا الأوامر الأوامر چه منغا مخي أغسطيو دا أمر جمع دا الأوامر أمرنا حكمنا جمع سرازي النواهي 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 هغا كارونا چه منقلش بيدي هغا تسويل كيجي نواهي بلا كلمة من سردا أخراني كلمة دا الفرد الفرد فرد معنى چه پا يو شخص باندي اطلاق كيجي يو كست استماليجي جمع سرازي الجماعة جماعة اغا چا تاويل كيگي چه دو کسانو نزيت وي منغو تاسو تا پختو كي طولنا وايو یا الدل و توايو چه دوا دري چلور تر آخر پوري پا اغا باندي اطلاق كيگي الجماعة طولنا الفرد معنى يو کس داو منغ سر دو هم تمرين دا مفردات و عنوان لاندي چه منغو تاسو تا اغا کلمات را کريو چه غختنة کريو چه دي زد پیدا كي دوباره بي تززدر اخلو الدنيا عكسه ماذا يا ضده ماذا الآخرة الخير ضده الشر خوف ضده أمن الفجور ضده التقوى الخاص ضده العام كبرى ضده صغرى الأوامر ضده ماذا النواهي الفرد عكسه وضده الجماعة. ننتقل الآن أيها الأحباب إلى التدريب الثالث زو دريم تمرينتا دريم تمرين كما نغطاسو نغختنا كي ما معاني العبارات التالية ما معاني العبارات التالية استعن بمعجم عربي استعن بمعجم عربي لان دي منغطاسو تيوشبك جملي راكري دي او دي كما نغختنا كي چي ما معاني العبارات التالية لان دي چي كم جملي دي داغي معنى را پيدا كي داغي عبارتونو داغي لكني داغي جملو چي لان دي راتلون كي دي داغي معنى ذكر كي معنى بدا كم زينا پيداكو وإستعن بمعجم عربين استعن كومكو غارة دا عربي معجمنا معجم آغا كتاب تول كيغي چه پاغكي طول لغات راجم شوي وي أو بيه آغا حل كري وي دا عربي خبل معجم دي هم دارنگي دا اردو جب خبل معجم دي دا پختوب خبل معجم وي دا پارسي خبل معجم دي دا هر جب خبل معجم وي نمونغ نغختنا كي ككما كلمة تسخت وا معجم كلاوكا داغي اصل كلمه اوغورم داغينا كومك واخلا داغي معنا بتپ اسانه باندوكي. الجمله الاولى اولاني جمله مونترا كريدا باغي كي مونتسوي من الله عليه بنعم كثيره من الله عليه بنعم كثيره فختوكي معناكو احسان كل الله رب العالمين عليه باغ باندي فديرو زياتو نعمتونو باندي الله احسان کرلے پا آغا باندی پر دیرو زیادو نعمتونو باندی آیا مونگ سنگا کولی شو چی دا جمله مونگا بیتا پا عربی که دی معنی اوکو رازی او گورو مونگا من الله معنی وهب الله او منح الله علیه بنعم کثیرت ان بنعم لا يعد ولا يحصى لا يتعدى کثیرت جدا الله رب العالمين إحسان كرده وهب الله بخشش كرده ور كرده يا منح الله ور كرده بخشش كرده الله رب العالمين فدير زيادة نعمتونو باندي لا يعد ولا يحصى چدا غشمار نكيگي اغتسوك نشش مارده لي كثيرة معنى با بمدغة طريقة باندي اوكوم. أما الجملة الثانية دهما جملة منصرة ده استخلفه في الأرض استخلفه في الأرض كيف نترجم هذه الجملة بالعربية؟
دابا من سنگ ترجمه کو په عربي باندې اذا نقول جعله الله ملكا على الارض او جعله الله اماما على الارض استخلفه معنا جعله خليفه ګرځول دي هغه بادشاه ملك ګرځول دي امام ګرځول دي في الارض پس مکه باندې استخلفه في الارض وی ګرځو مقرر کو بادشاه پس مکه باندې عربي کې موږ څنګه وایو جعله الله اماما او خليفه او ملكا على الارض. اما الجمله الثالثه دريما جمله منترا كليده مكن له دينه، مكن له دينه، كيف نترجم هذه الجمله؟ اذا نقول بالعربيه مكن له دينه، صار دينه قويا، جعل الله دينه قويا. الله رب العالمين ده هغ الدين سوكو مزبوط وغرزو، والدين اسم لجميع ما يعبد به الله. دين ستة والكيغي هر هغ ستة والكيغي جد الله بندگي پاغ باندكيغي. مكن له دينه مزبوطيكو قويكو ورلا الدين، فنقول بالعربية صار دينه قويا أو جعل الله له دينه قويا. أما الجملة الرابعة تلورم جملة منصردة لا يقدر بثمن، لا يقدر بثمن، ده هغي اندازة په قيمت باندي نكيغي، قيمت دومر زياد دي ترسوك انسان سره سمرا مالشي ده هغي اندازة نشي معلومة ولي. لا يقدر بثمن ده هغا شي بارك عربان استعمالي چه كمشير دير قيمتي وي عام پا پیسو باندي ده هغا نميلاويگي نسوي لا يقدر بثمن. إذن كيف نترجم هذه الجملة؟ ده من سنغ ترجمكو لا يقدر بثمن معناه يعني تفوق كل ثمن، تفوق كل ثمن ده هر قيمتنا ده اوچت خبر ده كسمرم قيمت خلق راجمكي جدا سيز بواخلي ده نعمت بواخلي خنا داغي قيمت نبرا بريقي تفوق كل ثمن ده هر قيمتنا سده اوچت ده. أيوة تقدر معناه يعني ما ليس له حد معين، لا يقدر ما ليس له حد معين، حد معلوم نبي. أما الثمن معناه هو السعر والقيمة، الثمن ستلقي قيمته الكيغي. الجملة الخامسة بنزم جملة منصردة ضرب مثلا، ضرب مثلا، ضرب معنى بيانكو يوم مثال، ضرب بدير معنى بان رازي خدلت معنى منسنككو ذكر مثالا واحدا، ذكر مثالا. ما معنى المثال؟ هو الهيئة أو هو الشبه والنظير. المثال معنى الشبه والنظير ديو چا مشابهت يا دي چا هيئة أو شكل هغي منتبيان كون. ضرب مثلا، ضرب الله مثلا قرية كانت آمنة، الله سبحانه وتعالى ذكر هيئة ومثالا لأهل القرية هم من أهل مكة. الله رب العالمين ذكرك وبيانك يو هيئة أو مثال يو شكل يو كليم. الجملة الأخيرة عندنا ألقى بيده إلى التهلكة، ألقى بيده إلى التهلكة، ده جملة لهغي آياتنا راغسدة تلاوي ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة. إذن كيف نترجم هذه الجملة؟ بختوك أول ما ناخلو ألقى بيده ويغرزو بخبل لا سنباندي خپل ځان الى التهلكه هلاكته، القى بيده ويغرز خپل ځان په خپل لاسونو باندې الى التهلكه ده هلاكت زيته. اذا نترجم ونقول بالعربيه رمى نفسه بيده الى التهلكه، رمى نفسه بيده الى التهلكه. والهلاك ما هو؟ والهلاك هو كل شيء تكون عاقبته محفوفه بالخطر، والهلاك كل شيء تكون عاقبته محفوفة بالخطر. هلاك أغي تولكيجي جد أغي أخرني أنجام أغب نقصان باندي راجيروي، محفوفة راجير شويوي بنقصان باندي هر أغي تهلاك تولكيجي. يو كان دي إنسان زان غرزي يقيني دغ غرزوال خامخا يو خطر لري يا بلاس ما تيجي يا بخبا ما تيجي يا برطول مكمل دمينززي نحلاك دغ تولكيجي جد أخرني أنجام سوي هغا نقصاني وي. دا ومنګ او تاسو سره خوګو دوستانو دریم تمرینو د مفرداتو عنوان لاندې چې منګ او تاسو له یو شپږ جملې را کړې وي او غوښتنه کړې و په دې شپږ جملو کې چې دا موږ په کومه طریقه باندې بیان کوم
وګوري د دې معنی راواخلي د هرې کلمې بېلابېله معنی د معجم نه راواخلي. موږ او تاسو هغه مختصر شکل باندې واغستو. من الله عليه احسان کړی د الله رب العالمین په هغه باندې په ډېرو نعمتونو باندې. استخلفه في الارض وی ګرځو هغه بادشاه یا خلیفه په ځمکه کې. مکن له مکن معنا زیول ورکو قوی کو مضبوط کو داغ دین. لا يقدر بثمن داغي اندازه په قیمت باندې نه کیږي. ضرب مثلا بیان کو یو مثال یو هیئت یو شکل. القى بيده الى التهلكه. القى مازيد كلمه ده وي غرزو خپل ځان بيده په خپل لاسونو باندې الى التهلكه هلاکت ته هلاکت څه ته ویل کیږي چې داغي انجام خنه راوزي. دا موږ او تاسو سره خوږو دوستانو د سوال لسمه وحده په دې باندې ختمه شولله. د دین وروسته بیا موږ ته غوښتنه کړله چې اختبر نفسک چې تا خو دوه وحدې وویلله. همدارنګه دیارلسمه دې واغستله سوارلسمه هم دې واغسته. کتاب والا د هر دوه وحدو نه وروسته د دوو برخو نه وروسته بیا یو ازموینه یو امتحان اخلي د زده کوونکي نه چې آیا د دغه دوه وحدو باندې تاسو څومره پوه شوي یاستئ. نو یقیني خبره ده امتحان انسان څنګه کوي اوچتوي یا اوچتوي یا راښکته کوي. خو زموږ او ستاسو مقصد به امتحان کې څه وي خپل ځان به تلو چې آیا موږ په عربۍ باندې په دغه دوه وحدو باندې څومره پویا ترلاسه کړله. نو انشاءالله بله خپرونه به زموږ استاسو په دې بغوان دي وي عنوان باندې وي چې اختبر نفسکه د خپل ځان نه امتحان واخله. امتحان اکثره د شاګرد سره تعلق ساتي زیات. خو موږ سره هم یو همکاري کو په دې خاطر چې لږه لږه فایده پکې موږ ته ښکاري. خو زیاته فایده پکې هغه شاګرد ته ده. راځو مخکې د دې نه چې سبا یا بله ورځ موږ امتحان اخلو باید چې اول دا شاګرد خپله دا دوه وحدی تکرار کی ځان سره خیز دکی او بیا دغه امتحان خپل حل کی په کتاب کی. اول مخکې د دینه چې موږ خبرونه کو یا درس اخلو باید چې زده کوون کې دغه امتحان خپل حل کی. بیا هغه نورسته د هر سوال لپاره هغه نمرې ورکړي دي دا خپل ځان ته خپل نمرې هم ورکی. نو موږ به ان شاء الله بل خبرونه کې دا ټول امتحان به دوباره موږ واخلو شرحه به کو چې کوم جمله صحیح ده کوم غلطه ده کوم ځای کې موږ نسخه غوښتنه کوي. ار شاګر به بیا خپل وګوري چې زما دا جواب صحیح دا غلطو ځان ته خپل نمرې ورکی. خو زده کوونکي باید مخکې د دینه چې خبرونه سره ځان برابروي چې دا امتحان خپل مخکې نه حل کی. امتحان راځي مختصر صرف اخلو چې موږ نسس غوښتنې کیږي چې هغه سوالونه باندې سره پوه شو بیا زده کوونکي باید پاغي باندې کار وکړي. اختبر نفسک خپل ځان امتحان واخله په دوه وحدو کې دی لسمه وحده ده سوال لسمه وحده ده. اول سوال موږ نه د قرائت په باره کې کړل چې زموږ استاد لستل هم صحیح شي باید زده کوونکي دغه لستل اولولي او دغه نه څومره پوهه اغستل شي. اقرا ما يلي غوښتنه څه کوي؟ اولوله ما يلي هغه چې مر لاندې راځي ثم اختر الجواب الصحيح بیا صحیح جواب ځانته وکړه. لاندې موږ او تاسو ته یو متن یو عبارت را کړی دی باید زده کوونکي دغه عبارت اولولي او بیا لاندې موږ ته سوالونه را کړی دي د هغې جوابونه را پیدا کړي او جوابونه په کوم طریقه باندې دي په اجزا باندې تقسیم شوی دي. اول جز دوهم جز دریم جز په دریو جزونو کې یو جز صحیح دی. نو اول به عبارت صحیح ولولې شاګرد زده کوونکي بیا د هغه نه وروسته به د هغه جواب د دغه عبارت نه راوباسي. دوهمه غوښتنه څه کړې ده؟ اقرا ما يلي ثم ضع علامه صحيحا او خطا. دا هم هغې ته ورته سوال دی. موږ تاسو ته یو قصه را کړې ده یو واقعه را کړې ده چې دا ولوله او بیا ته غوښتنه کوي چې ته په دې باندې څومره پوه شوې. لاندې بیا موږ او تاسو ته سوالونه را کړي دي هغه سوالونه حل کوي که د دغې عبارت موافق و صحیح نښه ورته کېدی که د عبارت موافق نه غلط ورته کېدی تر څو چې زده کوونکي د قراءت نه فایده واخلي ګټه واخلي. دریم سوال یې موږ ته په دې عنوان باندې را کړلی التراکیب والقواعد. زموږ استاسو نحوه معلومی ګرامر معلومی چې تاسو په دې دوه وحدو کې نحوه واغستله چې بیت جملې څنګه صحیح برابرولی شي غوښتنه څنګه کوي؟ ضع علامه صحيحا بجانب الجمله الصحيحه وعلامه خطا بجانب الجمله التي فيها خطا. څلور جملې را کړې دي او هر جز کې دوه دوه جملې مونږ ته را کړې دي. و جمله صحیح ده بله جمله غلطه ده. یا به الف جز صحیح وي یا به با جز صحیح وي که یو صحیح وي بله غلطه ده. دارنګ دوهم جز کې یا دوهم سوال کې یو الف جز ده بل دوهم با جز ده په دې کې هم یو جمله صحیح ده بل غلطه ده. د ګرامر په لحاظ باندې د قاعده د نحو په لحاظ باندې درېمه جمله هم داسې ده څلورمه هم داسې ده. نو چې کومه صحیح وه هغه ته به صحیح نښه کېدي
الف سيو الف تب مخته سينخه کېده که با سيو با تب سينخه کېده. بل سوال مونږ نه دا کړل صحح الاخطاء في الكلمات التي تحتها خط. لاندې مونږ تاسو له اته کلمات اته جملې را کړې دي. په هغه جمله کې یو یو ټکی غلط کړی دی، هغه ټکی مونږ ته معلوم کړی دی، لاندې د هغه نه خط ایښی دی. نو غوښتنه یې کړله صحح الاخطاء، دغه غلطي صحیح کړئ. په لاندې کلماتو کې چې کومه راځي د ګرامر غلطي ده، مطلب زبر غواړي، زیر غواړي، پیش غواړي، مفرد غواړي، جمع غواړي، څه غواړي، هغه کلمه مونږ ته صحیح کړئ. بله غوښتنه داسې کړله ضع الکلمات الاتیه فی مکانها المناسب من الجدول. مونږ تاسو ته یو کرخه کلمات راکړلي، صباحا، اخوک، شرق، ظهرا. ده دې کې مونږ نه غوښتنه کوي، مونږ لاندې یو جدول یې راکړی دی، ټایم ټیبل یې راکړلی، پای کې لیکلي ظرف زمان، ظرف مکان من الاسماء الخمسه. یوه یوه کلمه راواخله په دغه جدول کې کېده، که آیا د ظرف زمان نه وي هلته کېده، که ظرف مکان نه وي هلته کېده، که من الاسماء الخمسه دې هلته کېده، تر څو چې مونږ او تاسو معلوم شو چې آیا ظرف زمان مونږ پیژنو، ظرف مکان مونږ پیژنو، اسماء خمسه او پیژنو. امتحان په دې کې اخلي. ورپسې دا رنګې دریم سوال یې کړل د مفرداتو باره کې، په دې موضوع باندې سویل بین الکلمة ومضادها، کلمه او د هغې ضد ذکر کوي. مونږ ته کلمه هم لیکلې ده او د هغې مقابل کې بیا ضد هم لیکلې، خو مختلف ذکر یې کړی دی. باید زده کوونکي کوشش وکړي د هغې ضد را پیدا کړي او پنسل پیدا کړي. مثال اکبر یې لیکلې ده، د دې ضد به کوم ځای کې وي، د مخامخ یې وګوري چې کوم ځای کې ضد وي، پنسل باندې دي هغې نښې ته اشاره ولو کړي. بیا ورسره د دې مفرداتو کې دوهم سوال مونږ نه دا کړلې، اکتب جمع الکلمات. لاندې کلمې مونږ ته راکړې دي، التي تحتها خط، د کومې کلمې لاندې چې خط وي د هغې جمع ذکر کوي. مثال هذه نعمة من الله، نعمة لاندې کرخه ذکر کړې ده، د نعمتون جمع څه شی دی. نو که مونږ او تاسو دغه دوه وحدې صحیح زده کړو، نو مونږ او تاسو جواب په اسانه طریقه باندې انشاءالله کولی شو. بل سوال مونږ نه په د مفرداتو عنوان کې دا کړی دی، ضع الکلمات الاتیه تحت العنوان المناسب لها. لاندې کلمات یې مونږ ته راکړي دي او بیا دوه جدول یې مونږ ته راکړلي، العالم الاسلامي، الامن، امن دی عالم الاسلامي. کومه کلمه د کوم جدول سره مناسبه ده، کم عنوان سره مناسبه ده، دا کلمه ملته ولیکه، امن سره مناسبه ده کنه، العالم الاسلامي سره مناسبه ده، رب، رب د څه سره مناسب دی، مکه، مکه د څه سره مناسب دی، دغه کلمه باید سره په خپل ځای کې ولیکي. څلورم غوښتنه مونږ نه تاسو نه پسه کې کړل، الکتابه، لیکنه کې، املائی، مونږ ته اوس چل د لیکلو هم راخی. په دې کې اوس مونږ نه امتحان اخلي، ځکه چې مونږ په دې کې ډیر تمرین اخیستی وو. والكلمات التي تحتها خط كتبت خطا فاكتب الصواب. لاند كلمات چې دا غینه خط ذکر شوی دی، کوم کلمې لاند چې خط دی هغه غلط لیکل شوی دی، املای شکل باندې، املای خطا لیکل، لیکنه خطا لیکل دی. تا ته وای هغه صحیح کا، یا پکې واو زاپه دی، یا پکې الف زاپه دی، یا حمزه به زایده، یا یو حرف به زایده، یا مخکې ورسته دی، هغه کلمه په لیکلو شکل باندې صحیح کا. بل تمرین مونږ سره راکړل، غالبا اخرنی تمرین دی، رتب الكلمات لتصبح جملا. لاندې کلمې ګډوډ لیکلې، یوه جمله ده خو کلمې مخکې ورسته کړې دي. مثال المسابقه جدا سهله كانت، د دې نه یو جمله جوړه کړه چې معنا صحیح ورکي. نو شپږ جملې مونږ له په دې کې راکړې دي چې مونږ له شپږ جملې جوړې کړي. دا یو څه سوال دی، انشاءالله چې زده کوونکي اول دا دواړه وحدې ښه صحیح مطالعه کړي او بیا دا امتحان حل کړي، خپل ځان ته خپل نمرې ورکړي، ځکه د هر امتحان د هر سوال لاندې خپل نمرې لیکل شوی دي. مکمل مجموعه نمرې څو دي؟ څلوېښت دي. تر څو چې خپل زده کوونکي خپل ځان ازموینه وکړي، خپل ځان وتلي چې زه عربۍ باندې څونه مخ په وړاندې باندې تلیم، نو انشاءالله بله خپرونه کې به بیا همدغه امتحان مونږ هم واخلو چې مونږ ته هم پته ولګي چې کوم ځای کې غلطي ده، تر څو چې مونږ تاسو خپله غلطي څه کړو، اصلاح کړو. هر ځای کې چې استئ خوشحاله او کامیاب او آباد اوسئ. په لوی رب العالمین باندې سپارم. والسلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.